बिग बैंग, बिग मतलब घट, बैंग मतलब धमाका, बिग बैंग घट धमाका نو اوس ساينس وی دا کائنات نه دی دا اول یو وړه ذره وه دا ټول غټ وسیع کائنات دا یو ډیره وړه ذره وه دونه وړه ذره چې د ایټم نه وړه وه خو په هغې کې دننه انرژي توانایي ډیره زیاته وه او هغه په ملي سیکنډس کې په مایکرو سیکنډ کې بلکې په نینو سیکنډس کې خورېدله او د هغې نه بعد هغې وکړله دماکه او د هغې دماکې نه بعد جوړ شو دا ټول کائنات او دا دماکه وه ډیره زیاته فاین ټیونډ چې هغه بیا مونږ ایکسپلین کړو په فاین ټیونینګ تیوري کې صحیح شو دا نو چې دا کومه دماکه وشوله چې دا کائنات په وجود کې راغله دې ته په ساينس کې وایي بیگ بینګ او دې تیوري ته وایي بیگ بینګ تیوري اوس په دې تیوري باندې په ساينس کې کافي ډیبیټ روان دی ځینې ساینسدانان وایي چې دا صحیح دی ځینې وایي چې نه په دې کې دا فرق دی ځینې څه وایي او ځینې څه وایي ځینې وایي دا دماکه او د بینګ وته دماکه وایي ځینې په دې میتراس کوي چې نه په هغه ټایم کې خو سپیس او سپیس هم نه و بلکې میډیم خو پرېږده او سپیس هم نه و نو اواز د کم ځای نه راغلی خیر دغه جدا یو سیر ته ټولې خبرې راځي کمی خبر چې زیات تر په ساينس کې دې ټایم کې منل کېږي چې هغه پستا سو په ایگزامز وغیرہ کې راتلی شي موږ په هغه باندې باس کوو نو دا شو بیگ بینګ هغه دماغ چې هغه نه کائنات جوړ شو اوس ګوره د دې بیگ بینګ د ساينس دانانو پته څنګه ولګول چې دا ټول کائنات اول یو ځای او د هغه نه بعد بیا دماغ شو دا جدا شو نو کائنات ته جوړ شو هغه ته وکی دا یو ساينس دانو دا ساينس دان نوم او هبل او د یو ټیلیسکوپ جوړ کو ټیلیسکوپ وای دوربین تا دغه ټیلیسکوپ ته به هبل ټیلیسکوپ وایي ځکه چې هبل نومي ساینسدان جوړ کړی داسې قسمه ټیلیسکوپ یې دوربین نه وي دوربین هغې ته وایي چې لرې سیزونه پکې لږ نږدې ښکاري یو خو هغه دوربین موږ په لاسو کې داسې راوالو ګورو پکې که نه پوځیان پکې یو ځای ته بل ځای ته ګوري اکثر یې تاسو د مفتي منیبالرحمن سره وینئ چې هغه پکې سپوږمۍ ته ګوري چې سبا اختر شته که نشته داسې ټایپ دوربینونه چې ډېر د لرې لرې سیزونه ګوري که نه نو دا څوک سترګو ته نه دي شي دا بره پریدي د ځمکې نه داسې دا ځمکه ده که نه ځمکه ده د ځمکې نه دلته کې دې ځای پورې راپرخي دا په دې ځای کې او د ځمکې د مدار سره داسې تاویږي داسې ګیر چاپېرې او د دې ځای نه دې اندازه یو ځای او بل ځای او بل ځای راړی او ښکته دلته کې سیګنل راځيږي ځمکې ته او دلته کې بیا مونږ په سکرین باندې ګورو دا داسې قسمه دوربینونه نو دا هبل ټیلیسکوپ اوس چې کوم نوی جوړ شو هغې ته جیمز ویب ټیلیسکوپ وایي هغه د دې نه هم سیوا طاقتور دی هغې برخه چې هغه به اوس څه معلومه وي د دې نه مخکې چې کوم طاقتور ټیلیسکوپ وایي هغه د هبل ټیلیسکوپ وایي دا جوړ کړی د هبل نومي ساینس دان دا پوینټ ځان سره یاد ساتئ اوس د هبل داسې کار وکړو چې ده کله د کائنات ته وکته که نه نو ده دا معلومه کړله چې دا کائنات خورېدلو دا کائنات خورېږي او په خورېدو باندې روان دی اوس به ته وایي چې یاره دته څنګه پته ولګه چې دا کائنات خورېږي نو د دې لپاره به ته ډاپلر افیکټ وپېژنې ګوره ډاپلر هم یو ساینس دانو هغه د یو افیکټ دغه وکړو ڈسکرائب کو چکم افیکٹ دا ڈسکرائب کو آگے تم گا ڈاپلر افیکٹ وایو صحیح شو دا خل کو تدو خو دو گورا دا رنا نہ دا رنا دا دا ٹرانسورس ویوز پر شکل کی دا سے روانی فزکس خو میلے دے کر ٹرانسورس ویوز آگے تو دا سے لہرو نہ دا سے چپی چپی دا رنا نہیں دا سے چپو پر شکل کی دا سے جی دا سے پستر گو باندې ته نخ کاری چې کله دې ته پورې انالیسس کې تا ته پته ولګي چې دا ٹرانسورس ویوز دي اوس دا ویوز نه دي د برانی طرف ته وای کرسٹ د ښکتنی طرف ته وایي ټرف دا کرسټ او دغه ټرف دا کرسټ او ټرف او داسې پسې ځه د دې رڼا د دو کرسټ په منځ کې چې کومه فاصله ده دې ته وایي ویو لینت دې ته څه وایي دې ته وایي ویو لینت ډینوټ کیږي د لیم ډانا شارټ کټ سیمبل دی اوس دا ویو لینت نه دی ویو لینت مطلب د چپې اوږدوالی لینت اوږدوالی د دې ویولنت نه مونږ دا پته لګولې شو چې د رڼا کلر څنګه دی د مختلف کلر رڼاګانې مختلف ویولنس دي دا نور نه دی د دې نور رڼا چې کله ته د پریزم نه پاس کی نو هغه پریزم د نور د رڼا اوه ځای کې اصل کې د نور په دې رڼا کې اوه رڼاګانې یا که دا ته نه شي کولی په کور کې بالټې راواله او په اوبو کې شیشه کې ده او نور ته مخامخ کړه چې هغه نور په شیشې لګي او بیا خوا سوري ته مخامخ کړه چې هغه نور ډایرکټ سوري لځي مونږ په ماشوموالي کې کوو که نه نور ته ودرېدل هغه شیشه به مونی ول خلکو سترګو ته هم داسې مقامخ کوله هغه چل کول دي خو دا شیشه به په بالټي کې دننه کوي نو هم به تاته په دیوال باندې د نور سپیکټرم ښکاري دا نور دا رڼا به اوه ځایه شي مختلف رنګونه به شي دا مختلف رنګونه چې کوم دي د هر رنګ د دې د ویولنت نه دا جدا جدا دی چا ویولنت شارټ دی چا غټ دی اوس به ټولې رڼاګانې مونږ پرېږدو ته به دوه رڼاګانې د ځان سره یاد وساتې یوه ریډ ریډ او بل بلو صحیح شو او دا به د ځان سره یاد وساتي ډېر ډیټیل کې په دې کې نجو دا سپیکټرم بیا خبرې دا په هغه ټایپ کې په ډیټیل کې ته به صرف ځان سره یاد وساتي چې دا کومه سره رڼا ده که نه د دې دا ویولنت نه دی دا د دې بلو نه غټ دی
د سری رڼا ویولنت با د بلو نغټي مطلب د سری رڼا ویولنت بداسي هي داسي او د بلو هغه بداسي داسي تو وګوره دا غټ ته کدا غټ ته نو دا غټ ته کنه نو دا غټ ویولنت د سری رڼا دی او دا وړوکی ویولنت د بلو رڼا دی دې ځای پر موږ پوهې شو صحیح شو اوس یاد ساته ډاپلر څنګه ډاپلر وی چې په دې ځای کې ته سیب ولاړې کنه دا خانګول سیب دی دې ځای کې ولاړ دی یو سیس ته ګوري صحیح شو یخته داسې ودرولې دي په جلو باندې ښه مزیدار غوږونه پکې ښکاري دی خو فوجي کټه کړی دی زما شانتې دی اوس یو سیز ته ګوري دی ډاپلر وی که فرض که دا سیز نه دی دا رڼا کوي لومینیس باډي لومینیس باډي خو د دې نه مخکې مونږ ویلی او هر هغه وجود چې رڼا کوي دا لومینیس باډي که د دنه چرته کې لرې روان دي لرې ته ځي نو دا سیز به ده ته رېډ ښکاري چې کله ته لرې روان وي نو دا به ده ته سور ښکاري خو که چرته کې دا چې کوم وجود د رڼا پیدا کوي لومینیس باډي ده دا د خانګول طرف ته روانه وه نو دا سیز به بیا ده ته اودي ښکاري بلو به ورته ښکاري نو اوس زما او ستا په شان ده کې کسان خو هلته وو هغوی دې تپوس وکړو چې صاحبه دا خبره ته په کم بنیاد باندې که چې لرې ته ځي نو سور به ښکاري او چې نږدې روان وي نو هغه به ورته اودي ښکاري ولې دا چاته کېدم یا که دې خیرات دی ثبوت را وباسه نو ده ولې یو ثبوت ورکړو ا ثبوت ولې ده دا ورکړو چې یو ګاډی دی هغه په ارن باندې لاس را ټینګ کړی دنده پکې ښه ځیک پښتون ناست دی او غوسه وله ورغلی دی او په ارن باندې ښه مضبوط لاس را ټینګ کړی دی اوس دا چې کوم ګاډی ارن وي دا ستا طرف ته را روان دی د اواز به تا باندې څه لېږي ورو ورو به تیزېږي که نه او که چېرته کې دقه ګاډی ستا نه لرې روان دی او په ارنې ګوته کې خولې دغه ارن هغه اواز به ورو ورو کمیږي که خواله راځي تیزېږي چې لرې ځي نو کمیږي دقه پینامې دا په دې باندې اپلای کړه خو په دې اګزامپل ما ته پرته بلا کسان پوه نه شو زه تا په سمپل اګزامپل باندې پوه یم ګوره دا رڼا نه ده د دې لومینیس باډي نه راوځي د ویو په شکل کې تا ته مو وایي ترانسفورسز هغه زموږ سترګو له لارې زموږ ته ښکاري که دا سیز فار اگزامپل لرې زموږ نه روان دی دا ویولنت نه دی دا بیا خوریږي دا به داسې اوږدیږي داسې اوږدیږي به او اوږد ویولنت د چای غټ ویولنت د سرې رڼا تا ته ما ووي په دې وجه باندې چې یو سیز لرې ځي د هغې ویولنت غټېږي او چې ویولنت یې غټي نو هغه بیا موږ ته سور ښکاري دا به کلیر صحیح شوله یو سیز نږدې را روان دی نو دا عموما دا یو سیخ دی سیخ راواله سیخ د قشانت کې کور کې راواله داسې یو سیخ جوړ کا لومبه داسې راکاګه و دوه ګوره داسې به داسې غټ شي ویولین به غټ شي چې غټ ویولین شي نو سور شي بیا یې واپس داسې چپلیت کا چپلیت ولی که چې دا زمونږ طرف ته رالی نو دا چپلیت شو نو چې چپلیت شو عموما دې ځای ته راورسېدو نو اوس به ویولین داسې یې اوس به راکم شوی وختي دې ځای ته رارسېدلی وو دې ځای ته نو ویولین اوږد شوی وو اوس دې ځای له رالی نو کم شو نو چې ویولین کم شو نو کم ویولین ته چای د اودي رڼا په خبره باندې سپوږی کنه دا خبرې لګي کمپلیکس دي خو زده کول یې لازمي دي نو چې کله دا نږدې مونږ ته راځي د دې ویولنت کمیږي په دې وجه باندې بس مونږ ته اودي ښکاري بلو خو که دې لرې روان وي د دې ویولنت به اوږدېږي په دې وجه باندې به دا مونږ ته ښکاري سور دې قسمه افیکټ ته مونږ وایو ډاپلر افیکټ اوس چې کله ته په ډاپلر افیکټ باندې پوه شوې که نه نو تا ته به اوس په خپله پته ولېږي چې د هبل ولې وي چې دا کائنات خورېږي هبل ځکه وي چې دا دنیا ده صحیح شو ده په دې ځای کې هبل صاحب ولاړ دی څوک ولاړ دی هبل صاحب دا هبل صاحب ولاړ دی ښه یخته په سیډ باندې دا اړولې دي داسې صحیح شو هبل دا تصویر یخته په سیډ وکړه نه اوس د دې کار وکړو چې د دې دوربین په ترو باندې د هبل ټیلیسکوپ په ترو باندې یو ستوري ته وکته بیا یې بل ستوري ته وکته بیا یې بل ستوري ته وکته اوس ستوري څه شی دی لومینیس باډي دی رڼا کوي که نه رڼا ته وځي دا چې دې ستوري ته وکته دانده ته سور ښکاري دا رڼا چې کومه راځي چې دې ستوري ته وکته دانده ته سور ښکاري رڼا ته سره راځي چې دې ته وکته ده ته هم داسې ښکاري چې دا رڼا ته سره راځي نو ده چې کله وکته نو ده پې دا ډاپلر افیکټ اپلای کړو چې یاره د دې د رڼاګانې سرې ښکاري دې مطلب دا دی چې دا ویولنت غټېږي او د غټېدلو مطلب دا دی چې دا زموږ نه لرې روان دی نو په دې وجه باندې دا ستوری هم لرې روان دی دا ستوری هم لرې روان دی او دا ستوری هم لرې روان دی او چې څومره ستوري دي دا ټول د یو بل نه لرې روان دي دته وای ایکسپینډینګ یونیورس دا کائنات ایکسپینډ کیږي مسلسل په نن تاریخ کې دا په ایکسپینشن باندې روانه ده په دې کې دا نه بیا نورې تیوري نه راځي دې ایکسپینشن چې ایکسپلین کوي خو موږ چون کې دا بیگ بنګ اوس خبره کوي ټیم کې نو د پیچ ډاپلر افیکټ اپلای کو نو دوی وی چې دا خوريږي صحیح شو لخه خوريږي او اوس ګوره خاصه ما خبره ته کېده وګ دا دستوري دي یو ستوري دلته دی بل ستوري دلته دی او نن څوم تاریخ دی او نن تین تاریخ دی دا خوريږي په چار تاریخ باندې به دا دواړه ستوري په کوم ځای کې خواره شوي به یو بدلته راغلی یو بل دلته راغلی لرې شوي به صحیح شو په پنځ تاریخ په کوم ځای کې نور به خواره شوي ستوري بدلته راغلی بل بدلته راغلی نور به خواره شوي صحیح شو داسې پسې زار ورو ورو به خورېږي دا خو موږ په مخ کې روان یو
اس فرض کیا کوم پشاره شو په تاریخ کې واپس پشاله شو نو بیا نو را به شو کنه ګوردا تین تاریخو دو تاریخ لراشه نو په دو تاریخ باندې بدا نږدې و ځکه چې تین تاریخ باندې بدا خوارشی وي په 4 نو په 5 نو نو په دو باندې بولټ نږدې و کنه او نږدې و او چې یکم تاریخو نو بیا دا بیا نورم نږدې و او چې یکم نن په سلیار چې فار ایگزامپل 0 خو تاریخ نه خاصه ته يم چې یکم نه مخکینه کم تاریخو یا 0 یا 31 والا نو دا دوه باندې بدا یو زیو چې بالکل به یو وجود ښکاره ده د اووی چې دا کائنات خوريږي د دې مطلب دا دی چې دا مخ کې یو زیو او د سپتلو تلو باندې چې حساب ولګو نو 13.5 ارب سال مخ کې 13.5 بلین ایئرز مخ کې زمونږ د فزکس د کلکولیشن مطابق څه پوره پوخ مهر نه چې خامخا دا دی ساينس دانان په کله برخ کې تکیږي خو زیات چې کوم کلکولیشن اوس منل کېږي هغه 13.5 ارب سال دی چې دونه کال مخ کې مونږ په شالار شو نو دا ټول ستوري ورسه یو زیو یو وجود او هغه یو وجود کې توانایی انرژي ډیره زیاته وه نو هغه یو برق وکړو جدا شوله یو دماکه ته وشوه که دماکه ته مونږ بیگ بینګ وایو د دې دا کائنات په وجود کې رالی دې تیوری ته وایي بیگ بینګ تیوری په قرآن کې هم داسې یو آیات دی الله تعالی وایي کافرانو ته اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا یؤمنون و آیا دا کافران نګوري چې د ازمکه او اسمانونو اول یو زیو دا ما جدا کړ دی وبنه او پدې کې چې کم کم سيزونه دي هغه ما ټول ژوند دي نو بو د وجه جوړ کړ چې هغه نن سبا ساينس پروت کوي دا نه خله کوم مطلب ما دوی ته خو دي بیا ایمان نه راوړي کار خبره دا سيزونه کافرانو دریافت کړي خو په خپل دا نه خوم دي او په قران مجید کې مولې چې بیا ایمان نه راوړي نو په دوزخ کې خو بوله پدې وجه باندې سزا ورکړي چې تا ته خپته لګیدلې او ته ایمان نه راوړي دغه شان دي کله الله تعالی په قران مجید کې فرمایي چې موږ اسمانونو له وسعت ورکو دا موږ خوړو نو دا کائنات خوريږي د دې شارم په قران مجید کې موجود ده چې دا په خوري دوه معنی روان دي اکسپاندینګ یونیورس دا څه په کې بل شي نورم ساينس شته ساينټیفیک ساينس ساينس نو ساينس په قران مجید کې ګڼه او د دې په ثبوت کې بیا غو دوه ساينس دانان دا غي په رنټینی کې چې اکشار را لري ټي وي کې اکشار راتلو ای ساينس دانان نو غوي چې راشه په کوتره موټر نه سي کېږي ته کوتره چې لري کله سکه سبه بیا غو ته پته وي چې دا خاص قسم رادیشن راغلی دي کاسمیک مایکروویو بیک گراوند رادیشن سی ام بی آر ورته وي او هغه د دې بیا یو پوخ ثبوت ثابت شو چې او د بیگ بنګ د الک تقویت ورکو چې دا بیگ بنګ پرشتیا باندې شوی او خلاص ځان بیا یو ټاپک ته هغه د دې ایگزامز په لیول باندې یا دې نه د خیر بیا به موکو دا بیگ بنګ خیر په دې لیول باندې دی او دا څه قسم د ماکی اوس هم زموږ په کائنات کې کیږي چې ستوري کله جوړ شي نو دا هغه سوپر نووا یو اکسپلوژن وشي یا ته وایټ ډوارف جوړ شي او بیا بلیک ډوارف تک نوټ شي یا دا غینا چې کله سوپر نووا اکسپلوژن وشي غټه د ماکو شي دا غینا بیا پلسار یا کوئزار یا نیوټران سټار یا ته بلیک هول جوړ شي دا ټولم د زیر بحث ټاپکس دي اهم ټاپک دي دا به دې نه بعد بیا ان شاء الله کو نو اوس دا وګورئ او څه قسم کوشن تاسو یو تاسو کولای شئ بیا